جو مختلف خلق مختلف ہمارتی مختلف ادارے کو سکے چداغی سردا جو دوی پیدا شوی دا یو ابحام من سرازی مثال دا شعار شیدر او بار یو بار یو دا شعار شیدر بولان دا چطار پور یو شبا دا شعار شیدر سوین دا یو پور یو شبا او دا شعار شی مثال دی برابرای پا بنیاد بانده بلوچستان شوبا که دا مختلف اگر اشارو نری مختلف اماری ری اگر چی دیشی اوش خبر دادا دکتر دکو پا دی اشارو نو پوی نیشی یا مثال دی پا مطلب پوی نیشی یا من غلط شارو نو وردو یا دا وقت مناسب سره کار نه ورکو یا دا خپل حقیقتونو سره یا دا عملي څوکه باندې موږ واضح شعار کوم په دې وخت کښې وړاندې نه کړو یا د دې ټولو شعارونو تړون او بیا په هغې باندې هغه را نه وژو پوهه را نه وژو واضحه پې نه شو لحاظه موږ کښې به اعتراف وي زموږ سوچونه به ګډوډ وي ځینې خلک به داسې روان وي ځینې خلک به هغسې روان وي زنه به یو شعار را ټینګ کړي زنه به بل شعار را ټینګ کړي لحاظه شعار چې دی دا ستا یو دا نشي دی چې په هغې باندې د فکر یووالی ډېر ضروري دی ځکه ستا شعارونه کوي ستا به فکر کېږي ته چې منتشر یې ته به کمزور یې لحاظه ته خپل مقصد کښې نه شي کامیابېدلی نو زه بتاتا کہ تا تا بیان کم یو زمان مثال اخری مقصد دے ایو زمان پوری مقصد دے اخری مقصد زمان دلو بار افغان یو واری روست وحدت روست من وارو کہ افغانان آگا دول لیو چونکہ یو خور لری یو کام دے لہذا دیلی یو شی دا یو خبر راځي دې مقصد ته بیا یو زموږ فوري مقصد راځي مثال دا خو یو اخري مقصد دی خو اخري مقصد ته رسېدو لپاره موږ بیا مرحلې مقرر کړې دي ځکه چې په ټوپ باندې په یو هغه باندې زه هغه خپل مقصد نه شي حاصلولی د دې خپلې مرحلې دي او د هرې مرحلې خپل هغه دي ضروریات دي د هغې حکمتمندي ده یا د هغې تصویرونه دي یا د هغې مناسب کار کول دي لحاظه موږ د بولان نه تر چترال پورې یوه مرحله او بیا چې دا مرحله ووهو او دې سره سره دا کوشي کړې بار افغان هېر نه کړو نو موږ دا به بیا هغه دویمې مرحلې ته بیا داخل شو او لږه بار افغان کښې وسون به چې کوم دی هغه به راول دغسې د بولان او د چترال نارې ترمنځ هم یعنې کېدی شي چې بعضې پیل را شي بعضې مرحلې موږ ته را شي مثال په تور باندې نو هغې کښې په حواله باندې موږ چې خپل تجویز کښې مثال زړا د کوټې د ډیویژن شوبه یا د برټش بلوچستان زړه شوبه بهار کوو نو دا یعنې د بولان او د چترال په ضد نه پرېوځي بلکې دا دی کې یو بله مرحله چې کوم دی نو مثال هغه راځي چې که فرض که دا موږ اچیو کړو دا موږ واخلو نو بیا به یعنې مثال یو بله مرحله بیا د هغې نه یو بله مرحله نو دا څه دی البته دی کې هغه څه دی هغه دا څه دی چې موږ له نه خپل اخري مقصد هېرول پکار دي نه موږ له خپل موجوده مرحله هېرول پکار دي دا خبره ده که څوک اخري مقصد نه مني او صرف فوري مطالبات پوري کړي دا
زه دا ګڼم چې دا په غلطۍ باندې دي او که څوک په یو ټوپ باندې هغه اخري مقصد اخلي او مرحلې نه مني زما خیال دی دا فکر هم هغه نه دی صحیح نه دی. لهذا زه تاسو نه دا خبره سوال کوم چې آیا د جنوبي او شمالي پښتونخوا د پښتنو یووالی او اتحاد آیا تاسو غواړئ؟ آیا مثال مثال پارٹی هغه په داسې کوي چې یو مسله حکمت نه پاواله کي یو مرحلې پاواله خو یو نقطه کېږي خو هغې دا مطلب نه دی چې هغه به په صرف نه چکار کوي بلکې هغه به د ټول پښتون د پویولو او د وحدت راوستو او ټول قوم د یووالي هغه به هم نه کوي. دې خوا مونږ د بلوچ نه بېلتون غواړو او سره ورسره مونږ شمالي پښتونخوا د چترال سره پیوستون غواړو. دا به مونږ په صحیح حکمت تمرین وي که مونږ داسې وکړو او که داسې ونه کړو چې د بلوچ نه زه به ما غواړم په مثال اخوا چې زه چترال ته اتحاد نه غواړم زه شمالي پښتونخوا ته اتحاد نه غواړم زما د ژوند اخوا هېڅ کار کې تر مې سیاست طرفه کار کار نه شوی سوی او نه دا په یو عارضي تنظیم باندې هغه دا مقصد چې کم دې دا نه شي اتلولی. لهذا صحیح خبره ده چې من رو اخري مقصد زمونږ لر او بر دی د هغې لپاره د چترال او پولانه پورې اوله مرحله بیا د هغې چې دننه که فرض کړه نورې مسلې راځي هغه هم زمونږ مسله ده. رفیق پښتون چې کومه خبره وکړه دا مسله زمونږ مسله هم ده. مثال مونږ د کوټې ډیویژن د پهارې څخه مطالبه او فارموله وړاندې کړه نو هغې کې هغه کې فرق نه شته دی هغه زمونږ مسله ده. مثال مونږ پیسو د دې وخت کې که دا نه کېږي سره برابرې نو داسې دې وکړي. مثال چې کوم فارمولو وخت کې هغه قابل عمل کېدی شي یو قسم هغه خبر راځي خو که فرض کړه هغه وشي او صرف د دې خبره کېږي او بیا هغه سیاسي حواله باندې او نور مثلا په حواله باندې هغه خبره نه کوي خبره دې دلته پرېږدي نو بیا دا یعنې یو معمولي خبره ده چې د هغې هغه نه پیدا کېږي نقصان به رسي مونږ ته. لهذا مونږ دا غواړو چې د دې دی د پښتنو د هغه دی پښتنو دا یو پښتون دی دې کې د تېر کال انتظامي کوي هغه مونږ نه منو د هغې اتحاد چې کوم دی دا د وخت ضرورت دی ځکه دې جګړه زمونږ بلوڅ سره هم ده چې دا هم زمونږ د کام مسله ده. بیا زمونږ خبره پنجاب سره هم راځي دا هم زمونږ د مسله ده دا د نورو د سیالۍ خبرې راځي. لهذا مونږ به قوم ته داسې تنظیم ورکړو سیاسي چې هغه همګیر وي هغه سره خپل ټوټل پروګرام وي نه چې یو عارضي پروګرام وي او د عارضي په پروګرام په ذریعه باندې قوم چې د تقسیم راولم بیا هغې ته یو شوټ هغه ته ورکړم چې هغه محدود کړم زه نه د پارټۍ سوټ به مستقل وي هغه به ټوټل وي او دا یې ټوټل سوټ لاندې که فرض کړه یو مرحله کې راځي د هغې مناسب په موقع سره به مونږ د هغې مطابق حکمت رنګي یا څه چې کوم دی جوړول پکار دي. لهذا مونږ هم دا وایو چې لکه مثال په طور باندې چې تېروتلیا غم د کام کا او د انسان غمونه بیا کا مونږ دا نه وایو چې د انسان غمونه پرېږده هغه نه وایو تېروتلیا غم د کام کا د انسان غمونه بیا کا او انسان په دې جهان دی د فطرت نه قانون زکه نو دا یو څو خبرې وې یعنې یو قسم چې ما خپل ځان ضروري کړی ده چې دې لږ ډېر یعنې زه هغه وکړمه وضاحت وکړمه نور به مرغي راځي هغې به تاسو سره په تفصیل رایه کوي تاسو ډېره ډېره مهرباني.